علی کا گوجر خان خو هغه د لګیاري بارم کې ورګه د خواله ورزم چې دا کټی ته پرښتیا روک شوی دی کو دا خلکو دروغ وای او گوجر خان ماما یاد ده ولی بچی اسه چل شوی دی ان ماما دا خلک وای کټی ته نه روک شوی دی دا رښتیا دی کو دروغ کیا بات ہے سر کیا بات یہ بات ہے ارے سر او کنه نفیزه بچی خدا کټی تا را پیدا کو کنه غټ پروگرام نه وختي مې ولک ته وې د ټیکاله ټول پروگرام نه پکې نفیزه بچی میغمه شه ګوجر خان ماما مون خوازم په خېټه پسې ګرځو بای بای ټاټا ګډ بای گیا شو کنا تا چې ټیکاله وټل ته وځه ما ته مری تا لا به غما شزه به دلې ما دې ماتو کو ته ما پسې ګرځا دا شي دا به غما شه دلې ما دې ماتو ما ها سره ته مو نيسته کوړ ته وځه ما ته مړه دې سي ګان کب غون ته ښکارې دانی نن قسم دې کزه ما سالے کو بم سے اڑا دوں گا ایک بار ہاتھ میں آ جائے تو پچھلا کلیا مانا گجر خان نہ کٹی رخ سے بھی دے اتا تو معلومات نہیں نہ مانا معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا چل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم برگر و ویڈیو بانے ایڈیٹنگ سٹارٹ تے در اپکمنگ سون میں تے اپلوڈ کو ویڈیو دیر زیادہ غاٹا دا انشاءاللہ بلی جمعی ہے بے اپلوڈ کو مکہ حیری او بلا ما تاسو ته دا خبره کوله موږ نوی چینل جوړ کو ایم ایم وای زویلاګ نو تاسو هغه سبسکرایب کولای شئ لینک پکې پروت دی ڈسکرپشن کې او اینڈ ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب لائک شیئر اینڈ کمنٹ والسلام